دمه ولیدله بیګان مې دمه ولیدله لکه ګل بدل تاسو دې په دې موضوع پوهېږئ که نه د اړه مې دې ټکي ته خوشحاله یم په موضوع یې پوهېږئ زه خوشحاله یم ځکه نن سبا خو سر وایي زموږ نه په عذاب یم ته وایې واه واه ما اوس شعر وایم وایي تا ته پته نشته دی خو مات یم هغه بل هغه ځای کې ویل ډېر خو واه واه زه یم مات یم هغه وایي زموږ نه په عذاب یم ته وایې واه واه زه یم غرق یم خراب یم ته وایې واه واه زه یم کور د پښتون ړنګ شه ته وایې ډېر ښه زه یم سوی یم کباب یم ته وایې واه واه زه یم ورک شوم او ورکېږم ته وایې حد دی زه یم وتی د نصاب یم ته وایې واه واه نبي صاحب چې کومه خبره وکړه که نه په دې یو ځای کې ما هغه خبره کوله زه چې نصاب ووتی یم ټیک ده که نه دې نصاب ته به ځان نه باسو او زه یم زه لیونی کېږم ته وایې آها زه یم زه لیونی کېږم ته وایې آها زه یم دښته د قصاب یم ته وایې واه واه بیګا مې دمه ولیدله بیګا مې دمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو رو به ګډېدله نرۍ شونډې پاڼې ښکلی مخې یو کتاب و د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلېدله په محفل کې څه غټانو سره غلي غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا به یې رو رو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راپیدله چا شراب اوس کو نشه شو چا د چرسو لوګی راح که زه هم محفل کې ناست وم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروت وم ما ویل دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي دا به هم د چا بچی وي د حیا څادرې شلېږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه یریږي یا خو ډېره د کمسله نه حیا شته نه شرمېږي زه لا دغه سوچ کې پروت وم چې مې شړنګ د پانځې واورې چې مې پورته وکتلو سپوږمۍ ماته وه ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شوه زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبر یې چې له کوم حالت تېرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه پرې هم ډېره یېرېږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډه بس کړم نو بیا ټوله شپه ژړېږم دا یوې او موسکی شوه او نرۍ اوښکې یې تویې کړې زما هم زړه ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه اوښکې بیا مې میلمنې شوې د بڼو په سر ډېوې شوې د محفل نه را روان شوم شیخ او د ځان سره ګویا شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته ډالۍ ده اخیره کې صرف څلور سیرونه مرۍ مې خرابه ده سر ته یو څلور سیرونه ډالۍ کوم پنځه ونه چې د سترګو ګلابونه دې تازه ساته ملنګي د سترګو ګلابونه دې تازه ساته ملنګي همداسې دې د مخ د آینه ساته ملنګي وارو وارو فیمیل لغت از جنسوسر تاسو لکه شخصیت داسې چې جینډر پکې ګورې نشته دی تاسو دې لپاره علامت یې علامت صحیح ده که نه د سترګو ګلابونه دې تازه ساته ملنګي همداسې دې د مخ د آینه ساته ملنګي وارو وارو کاږه واږه باڼه ساته ملنګي وارو وارو کاږه واږه باڼه ساته ملنګي هیڅ یاره له چا مطلب زه ډاډه ساته ملنګي ماشاءالله یا خدای دې لیونی کا دا په کمه ډډه لاړې یا خدای دې لیونی کا دا په کمه ډډه لاړې راځه خواته مې کښېنه دا روضه ساته ملنګي او سر د ذهن په کنډرول کې بغداده ساته ملنګي د ذهن په کنډرول کې بغداده ساته ملنګي او دانش درته بلیږي ډېوه مړه ساته ملنګي تاسو د ټول یو جهان ډېره زیاته مننه په اخر کې یو بیا پرنسپل صاحب تاسو هم مننه د قلم طبیعي چې زما کوم ملګري راغلي دي هغې ته هم ډېره زیاته مننه شاهین ستا هم ډېره مننه او د پرنسپل صاحب یو جهان مننه او هغه ځای کې تاسو زما کوم استقبال وکړو نو زما لپاره د هغې لفظونه نشته چې زه ادا کړم انشاءالله تعالی زه بیا بل کال په خپله راځم چې مننه مو وکړم ډېر مننه